کاری رالو کوشش کردی زمون کرا جنگ جگړیم ختم شوه بیماریانیم ختم شوه هر څه ختم شول زکه ز پیر نه مر پیر خودونو دونو ګیری ها او هغه خپل شانې زمانہ کنه زه خو عام سړی من ماتا کو پیر نه وای نو لګړی را بخی روپای در امانی آرام کوم یا ورکړی یې را ناغس پیسې هم نه غري ترو دروغ باندې خپل ایمان منه خرابې مطلب ویل خراب هم کوي دي نه کی روزره روزه ته پروژه کې بدرو خپل ایمان منه خرابې دی دغه دغه ښه کار مې سره شوی ډیره ښه شوی يم د دنیا بیماران د هر زین راغلی دله خود د وسه پوره د چانه لکه د پیسو څه ذکر ا پی سبیل الله کار کوي مطلب لکه پتا مت تلویزیون شو هغه دری وستو نور تلویزیون کول وال نه دی نه تلویزیون کول وال نه دی ریستو وال دی چې خپل ایمان منه خرابې روزیز برګه میاشتا دی به تر روم میدان تر ولې مس سره مخې بي په درې منټه کې ثابتې بالکل حقیقت بالکل زو نه بل څه منم دا لکه نه ساختونه کوي نه تعویزونه کوي نه لیکل ولې صفر وباسي او حقیقت بالکل 100% چې کوم دی کې دا ټول حقیقت په دې کې هیڅ قسمه دروغ نشته که چې د دوه کم کار دی نو دا بالکل په برابر کار دی لکه صحیح دی لکه دروغ نه دی رښتیا دی ټول لکه د قران نه غټ کلام بل شته دی نه نو هر څوک چې کوي نو په دې قران باندې لیکي د خافیر د پیریانو دا داوی دی او سړی ځکه نه کوي چې کم سړی داوی کوي هغه دی راشي ماته ریدل ته وخی ا دې شی زبر تر کور ولیکم نه دا سونه کور دی دا ورته ولیکم دا تداوام روزه دا خلکو ته چار څنګه بیا ښکارم لا اله الا الله محمد رسول الله چې مطلق پیر یو سړی نشي تابع کولی نه په جادو باندې او نه په اسلامي طریقه باندې بلکل لکه پدې باندې لکه ته زما دا قسم دی چې چا وی چې زوی تابع کوم نو زما سره نو بلکل دا ټول حقیقت ته تعویز روباسي خپه صحیح طریقه او خلک ول راضی درې سوات نه د بونیر نه د ثواب نه د نوخار نه دا ټول علاقې چې کم دی دل راضی او دی ول دا تعویز دا کار پیس بیل الله پیسې هم نه لیکنه نو یو روپۍ نه لی خپل چې روټه هم ورکي د تعویزونه کار کوي خو تعویزونه صرف روباسي تعویزونه صرف کوي نه نو په هغې موقع کې وله مونږ هم رالو مونږ ولن بیمار راوستې وو او مونږ له هم کار کړی وو او هغه زمونږ بیمار ورسره شکر الحمدلله ډېره خدای پاک وله ډېر دغه زه اوس هم دا وایم چې بھئی یو روپۍ نه علم او چې چا څه ثبوت کړل چې کنه بھئی دو روپۍ اغستې را نو بھئی را دي شي چې څه جرمانه غواړي څه غواړي چې روټه نه چې کم سړی بغیر لاړو نو بیا به زه دروغجن یم د پیر دا نوم دی په ډېر بد وې حجي ځکه چې زه پیر نه یم د پیر خودونو دونو ګیری ها او هغه خو بل شانې زمانہ کنه زه خو عام سړی یم نو ماته کو پیر نه وای نو لکه ډېر بخی بار کسان نغری ته ناس دغه ته پوسټ مې وکړو مطلب تاسو چې کوم جادو ټول کوي په دې کې څومره حقیقت دی دې کې خو حقیقت به تاسو سو هم حقیقت خو دې ټول په دې کې دی دا کم پیران چې دم درودونه کوي جادو کوي او جادو ختمي نو حقیقت خو په هغې ټولو کې دی خو د هغوی پورې دی چې د هغوی په زړه کې چې کومه غلا ده کم دغې هغه به وي نور چې تپوس کې نو د دې کمو خلکو نه دا کم کسان چې ناست دي د دوی نه تپوس وکړه د نارینهونو وکړه د زنانونو وکړه هېڅ خبره نه ده نو هغوی به راته حقیقت ووایي او دا تپوس دې پکې هم کوه چې یاره په خپل ایمانې وي او که نه په دروغو باندې وي لکه چې کم سړی د ته په ایماندارۍ نه وي نه به دروغ ځکه پیر وي چې مطلب دا تعویزونه او کوډ مطلب دغه څوک کوي دغه اکثر هغه ځان د پیر صاحب وي که نه جی زه پیر میر نه یم زه عام سړی یم ځان له مزدوري کوم که دا لاس زما وګورئ نو اوس هم دا ټکېدلي او ګوتې سوری مورۍ دي او زه پیرای ته نه کینم جی دوه خبرې کول غواړم بالکل تپوس بالکل تپوس السلام علیکم مورې وعلیکم السلام څنګه ښه یې ښه یم دره تو یې کوم ځای راغلې کوس کړی نه مطلب څه مسله ده زه خو ډېره زیاته بیمار وم دا دوه درې پیرې رالم دېله نو تعویزونه راله ایستلي وو نو هغې سره ښه شوي یم تعویزونه راویستي وو ترو دروغ باندې خپل ایمان منه خرابې مطلب ایمان ویل خراب هم کوي دي نه کی روزره روزه ته پروژه کې بدرو خپل ایمان منه خرابې دی دغه دغه ښه کار مې سره شوي ډېره ښه شوي یم شکر پیسې در نه غستې روپای در امانی آرام کوم یا ورکړی یې را نه غستې پیسې هم نه غري نه لري الله پیسې بالله
خا مطلب په کوم خوینه جلا وخته ګور نه غوت سمې ته کوم کم چې بیماری مطلب مې چې لکه نه روپای علي د چانه اچ دچا سره خې ګړ به سره ما سره بخپل شي وي نو د سيزم چې ان شاء الله را چا به سره خې ګړو شي مطلب دغه صبح نو ټیم نور را لې ما خدا پینځ شپږ میاشتې شو کې لکه بدرې پیری پکې را لمه خو خشه وي او مطلب سم سره وته زما خو لکه بیماری ډیر وي پړپوس می واچته خو لکه نور چې دې چاره مانی بیا سو کړو یا سو خو لکه تعویذونو سره خشه وي د دې دا مسله وکنه چې دې د چجې مجې دا پختي دا زونه لکه دې وی چې سوري کیږي زما نو د بیماری علاج خو څنګه سره نشته چې بیماری علاج کوزه که الټرا ساوند مونږ نه کو انجکشن مونږ نه مونږ هغه شی کو چې کم شی په بنی ادم باندې او هغه راوغورځېدو په میدان او هغه د هغې ټیم سره هغه سخت راغې نه کمه شو نو ته پته د دې راځي څنګه راغورځېدلې نو دی وایي چې زما هغه مسله لکه خل شوې او د پړپوس تا خو د دې خپل یو بیماري ده جوړه بیا ماته یم کنه مورجانې لکه دروغ چې خپل ایمان باندې خرابې کنه روغه هغه روزه سړي خیال خپل ایمان باندې بل د پاره نه خرابې دې کې مطلب حقیقت شته چې مطلب دې تاسو کارو کو تاسو مطلب بیا ټیک شوې چې زو سره ډېر شي ښه شوې یم لکه په لس روپو کې چې دې نو پنځه روپې ښه شوې یم اوس ولې بیا راغلی ها بس ولې بیا راغلی یم السلام علیکم وعلیکم السلام کوم ځای راغلی مونږ د بونیرنه خسته اوسه مسله وا یره زمونږ کوم ډیر غټه مسله وا خزه دره لکارو کو شکر دی خشب یو کور کې معاملې وی ډیر زیاتی او کار را لو کو د خیره تعویذونه را لرا وستلو کئ نه خرو با سی صرف مطلب لکه پتا سی مت تعویذونه شو هغه دری وستو نور تعویذونه کول وال نه دی نه تعویذونه کول وال نه دی رستو وال دی اغه کار رالو کوشش کړ دې زمونږ کرا جنگ جګړېم ختم شوه بيماريان هم ختم شوه هر څه ختم شو لکه تا سره سناري نه راغلي سړي راغلي دي او راغلي اوس رقم بار خبره هټک شو بار کدر مودل تبار دغه کسان نه زو رقم خبره اترې کو هوټل مې سره لا ولدو سره ملاو شم تاسو په خپل وکټل والله زم ما په وسم ذهن ځا شي نه منما زکه چې تعویز را راويستل دا داسې غپ ته نه منما ټیک شو او خو بیا موږ سره خبرې کو پیر سي دوم دا خبره ده په پیر سي باندې داخله ده تشه وي خپل کېږي بنا نه نه خپل کېږي ها اذر ته وایا تاسو پیسې اخلي دا سي چلو کنه چې بيدل تدار زنانا ناستری دا دنم ناستری هغه ناستری دا زی به بدل کو بیا چې تاسو سوال کې باغی جواب بدل کوم ټیک ده بار ته ها قدر من دزو بار دلته زنانا کار تاسو خپل کېږي مې واپس راځي خپل نشي ښه تاسو نه روان کې نه ها خپانه شدن نه زنانه مستا سوکار خو مخیل لګ داسې خراب میکو خدا نشتا سناشتره دا خو ټول داسې زنانه چې هغه اکثر مشکلاتو کې ګیریا ناری نه کم راغلی اتا شي کمی نه نو دې خپل مسلو د پار راغلی دي دلته چې موږ رالو حقیقت معلوم کو نو قدرمند یو خدا سره دومره مخلص انسان دی چې خپل چې روټیم ورکی او یو روپیا منه لې مطلب د لری لری ملمان لازم ها دین علاوه سکار کوي د دینه علاوه ځان له وچک لکه مزدوري کوم د لاس خپو او باقي خپل بچیم ساتم الحمدلله او د غریبانو سره پکې خیر خې غړ کوم او دا کم خلک چې راضي نو د دې پکې د چه او د روټه پروګرام بالکل کوم تقریبا شپږ زره کې سونه سره پاسه به مې کړی شپږ زره کې سونه تاسو وکړ کول مې کړی دی هغه خلک پکې دې ستاره وېډي اوم ګوري او د دې چې سونه خلک راغلي ترمن تاریخ پورې یو تن به بغیر چینا یا بغیر روټه نه نه تلې د روټه پټم روټه د چی پټم چې او دوباره بیا هم داوا ما کو چری چانه می روپې اغستی د وسه پورې نو هغه سړی دی راشي او واپس تیر خپل پیسو ډیماندو کې کنه تا تر ټلیفون کې بالکل چې د جادو څه قسم شي څه مسلې د جادو هغه کوم او چې په کم بالکل خپل پیسې بلګوم چې چا په کور باندې ور هم لګي دا ډیر کسان نه توي داز ور لګي دا داز ور لګي نو دا غیر لپاره چې کم دین را چا د وسه پر را بیت نه کړي او کو سو کرا بیتو کی نو ان شاء الله خپل د دې زینب می خپل سورلی خپل په پیسې لګوم هغه کو هر ځای په پاکستان کې ځان ول رسوم صرف ګارانټي مال دا غځې په کار دي چې ما تاسو نقصان نه ونه رسي بالکل دا به چې کم دین مطلق پاک هغه جادو کو پیری کو هر قسم شي هغه بالکل ختميږي او زما د مخته زما د جسم ترې څوک نه ګوري چې کنه یاره ګیره نشتا غټ غټ یخته نشتا پټکی نشتا تسبیح نشتا ایس شی نه ساتم الحمدلله او مسلمان يم او هم په دقیق قران باندې زوم کوم او دا پیرانیم کوي او پته په دغه ځای کې لګو دا تقریبا 15 کالو شي دا یو بل ډیر زیات زور لګول چې ته خې دې ویډیو ورکا مې دا ویډیو کار باندې کوم ستانه علاوه هم چې کم دي نو تقریبا زما په خیال درې تنه راغلي دي نمونه نه راځي دا چا
ویڈیوګانو کوشش کړي خو مان دي ور کړي میاش کې صرف او صرف سلور ورځې ټیم او باسمه دیتا ټول میاش نه کې وسړی وي چې بسار لاړ شو جمعې پورز بلاړ شو نه دغه به نه کوئی وسړی راځي او خپل پیسې لګې نو بې ځای وي ما سره به اول رابطه کوي او په واتس اپ باندې کو د واتس اپ سو مسله رااله ورځ نیمه کې یا د چا سره مې جواب ورنکو نو خیر دی کو بیا رینګ کوي خو ځکه چې زما لاس ښایي زه د سیلینګ کار کوم پخپل د سیلینګ کار کوم زما لاس ښایي نو زه هر وخت موبایل نشم راغستې نو اول لري واتس اپ رابطه کوي کو چرې بیا دوباره سو مسله وا نو د ماخام د بانګون نو ورسته دی زما سره بیا خیر دی کو په ټلیفون خبرې کوي نو هغه وخت زه بیا چوټی هم ډیر سوکرات ایمان مطلب ایمان منه خرابې ده چې دا دنیا فانی زوبه دنیا مې رحلت کو کنه خپل ایمان مې دبل د پاره نه خرابې مطلب چې ستا مطمئن چې ستا سکار مطلب دی پیر سیب کار کړي او کار شوی پیر سیب نه دی پیر سیب نه بخار خیم یو ساده انسان مو خدای دا کار شوی دی بالکل دا پیر نه یو عام کسته بالکل نه نه مولاده وکی نه پټکی وي نه قاری اس قسم دا هم نه کی بس یو جزیدی رب وسری بالکل او زوته زمانه رفانه دا غستی بالکل یو روپے لا اله الا الله محمد رسول الله زمانه روپے غستی خپل چیر وټه ور کړی دی هر څو خپل کوي لیکن زما کار شوی بالکل سر بالکل د الله رضا لپاره کړی دی الله ډیر توان نه بچ کړی بس باندې بالکل خلق ولا راضی او بالکل مطمئن اس چا وس پوری شکایت نه کړی زما کار لکه نه شوی بالکل الحمدلله بالکل کما ذکر او دد او کما اسکار او هغه شروع کړل او هغه ویلې دغه کړل نو هغه خبا قاعده پزمکه باندې بیا راغوزار شول یو لکه په دې ځای کې راغوزار شو یو د خپه فاصله فاصله کې لاسونه متړلې بالکل دې ما خد لاسونه تړلې او خدغه کړو او هغه چې مونږ بیا راواغستل نو هغه بالکل پاره پسې خاورین ختیوا لکه د سی خاوره چې وچه خاوره لکه زه به تاسو ته خبرو کوم چې یو سیزو سړی را دغه کی کنه نو هغه بس به لازم بیا لم د خاوره خو دا خو د سی ول لکه ته به وی چې د دې چرته مثال خبره کال شوي یا دو شوي دی یا د سی درې شوي صحیح شو نو په دې نسبانی هغه چې مونږ د سی روچت کړل بازی تعویزونه پکې دا سی چې لکه هغه خاورېج دل غونډه کې هم به یو تعویز به کې زما د سي هم راوته چې باقي کې خبا قاعده ستنی وي او ستنی به کې را کونټي شي هم وي او بیا پاره کې سو تارونو مارونو او صدقه غونډه کې نو بس دغه نسبانه خو مونږه شکر دې وسره ډېر زیاته ما خو له بلکې دوه کسان نه اوستو دوه خو ګړې مونږ شکر الحمدلله خې ګړې شي ته کتون کې دا زمګه ګوري کنه جی دا دغه د روزې صبر کم یشم دا نو مطلب دروغ دا تخپل ایمان مطلب تاوان دې کنه دروغ خو تاسو نه وخت دا روزه دا کنه روزه دا خو ګوره کوزتا ته دا خبر وکما دا روزه د خپل ځان سیس دی سوکو د چا د پاره خپل روزه نشي خرابولی صحیح شو زما خو چې په کم دغه باندې زما په وړاندې باندې ما خو تاسو ته وای چې خا با قاعده اغلما شاته لاسونه هم متړل صحیح شو بلکې ما ول تعالی شین واغستا صحیح شو او لکه بیا په میدان کې زو خا با قاعده وګرځیدم صحیح شو او میدانون خصپاو او خدغو نو لکه پدې کې سو د دوکې یا د پراډو یا د دغه صدقه نشته کوله چې یقین نکېږي کو سو کوی جیر زما یقین پدې خبرو باندې نکېږي نو خبا قاعده راتلی شي او استاد سره هم رابطه کول شي د به کې خپل نمبر ورکی د دوسر دی رابطه او کې را دي شي او کوپی جو خبا قاعده بده ته پته لګي چې پې نه جو بیا به نه ان شاء الله دې پیسې نه لیو کم چې ملمان راځي غوړي چې روټې مور بالکل دا خبره خو حقیقت هم دا چې د خو پخپل هم او لکه ځان لا سټکا پک مزوري کوي او سودا سي نه د چې یو یو د سیست ناس ته یادې دغه ته ناس ته کنه دو ځان لا خخل خپل مزدوري کوي کو اغا دل ته د دوه ورځې لراشي یا ورځ لراشي یا درې ورځې لراشي نو پدې کې کو اغا ارسونه مریضان دل راغلي او دغه ول دغه شوی نو اغا دی اغا کور کې لکه نه دې کړو نور هم د دنیا بیماران د هر ځین راغلي دله خود د وسه پوره د چانه لکه د پیسو څخه ا پی سبیل الله کار کوي لکه